مننه دوستانو نن به په دې ویډیو کې ګورو چې کومې فنکشن وایو په تیره ویډیو کې مونږه یو څه فنکشن ویلې چې هغه زموږ او تاسو په روزمره ژوند کې ډیر زیات مدد کولای شي لایک سم فنکشن مونږ ویلې او سم اف هم ویلې and sum ifs هم ویلې نن مونږ یو درې یا څلور نورې فنکشن وایو چې هغه به مونږ او تاسو سره په روزمره ژوند کې ډیر زیات مدد کوي and تر ځای چې هغه وګورو اوکې نو موږ سره دلته فنکشنز چې دي نمبر 1 چې کوم یو دی هغه په نوم د کاونټ یادېږي نمبر 2 کاونټ ا دی and نمبر 3 کاونټ اف دی د فورث ون څلورم چې کوم یو دی د کاونټ افس په نوم باندې یادېږي دغه د کاونټ عموما کار څه شی دی څه دپاره پکارېږي دا عموما شمیر درته کوي چې په کومه ساحه کې عددونه موږ ته دوامداره راغلي هغې شمیر موږ ته کېږي لکه څنګه تاسې کتلی شئ په دې سکرین کې موږ سره رول نیم کلاس فیس اینډ ټیچرز دی زموږ غوښتنه دا ده چې دغه فیسونه موږ ته جمع کومه موږ ته یې وشماره یعنی دې د لحاظه موږ غواړو ټوټل سټوډنټس معلوم کړو چې موږ سره ټوټل څومره شاګردان دي نو د دې لپاره موږ یو فنکشن لرو چې هغې ته کاونټ وایي نو ته مساوي کاونټ ولیکې قوس په خلاص کې ان هغه ټوله ساحه به داسې ورته انتخاب کړي ان قوس په بند کو انټر یې نو موږ ته وایي چې تاسې ټوټل لس شاګردان لرئ خو که چیرې تاسې دا سوال پکې لرئ چې استاد محترم داسې وکړه موږ ته دغه فیسونه مه شماره موږ ته دغه نومونه وشماره اوکې مشکل نشته دا به وکړو نو ځکه چیرې راشم کاونټ ولیکم قوس خلاص کم and دغه ټول نومونه انتخاب کم قوس بند کم انټر کم نو ماته زیرو راکوي اوس بله خبره دا یاد ساتئ که چیرې غواړئ تاسې داسې یو ساحه وشمارئ یا داسې ساحې شمیر وکړئ چې په هغه ساحه کې توري راغلي دي لیکنه شوې ده نو د هغې دپاره موږ یو بل فنکشن لرو چې ورته وایي کاونټ ا کاونټ ا فور کاونټ آل دی دا که چیرې په هغه ساحه کې عددونه راغلي وي او که توري راغلي وي دواړه درته شماري نو موږ څه کوو دغه کم کاونټ چې ما لیکلی دې سره زه صرف یو بل توری اضافه کوم چې هغه به ا وي ان اوس یې که چیرې انټر کړم نو تاسې کتلی شئ چې موږ ته شمېر وکړل ان ټوټل لس شاګردان دي دې تر څنګ یو بل فنکشن دی چې هغې ته کاونټ اف وایي دا هم درته یو شمېر کوي خو د یو شرط مطابق لایک زما یو کنډیشن دی زما یو شرط دی د هغې مطابق ما ته یو څه وشماره لکه تاسې اوس کتلی شئ موږ ته ویلې چې ټوټل لس شاګردان دي اوکې خو په دې کې زموږ صرف سی آی ټي شاګردان پکار دي هغه ټوټل څو دانې دي موږ ته هغه هم وشماره نو د دې کار دپاره موږ د کاونټ اف نه استفاده کوو لایک زه دلته ودرېږم مساوي کاونټ اف لیکو قوس خلاصو دا له موږ نه دوه پوښتنې کوي نمبر 1 رینج and نمبر 2 کرایټیریا د رینج معنا دا ساحه هغه ساحه راته انتخاب کړه and کرایټیریا معنا دا هغه مین سپیسیفیک کم کنډیشن چې ته لرې کم خاص شرط چې ته لرې هغه په کرایټیریا کې ورته ولیکه نو زه څه کوم راځم دغه رینج مکمل داسې انتخابوم داسې and کاما ورکوم نو په ډبل کوټس کې هغه څه چې غواړم ما ته وشماري هغه ورته لیکم نو زه په ډبل کوټس کې سی آی ټي ورته لیکم ډبل کوټس هم بند کړلو and قوس مې ورته بند کړل انټر یې کوي نو تاسې کتلی شئ ما ته وایي چې سی آی ټي ټوټل تاسې 8 شاګردان لرئ دا زموږ د یو شرط مطابق یو څه راته وشماره اوس راځو غواړو چیک کړو چې ډي آی ټي موږ سره ټوټل څومره شاګردان دي دا هم زه غواړم وشمارم نو موږ مساوي کاونټ اف بیا لیکو قوس خلاصو هماغه دوه پوښتنې بیا له ما نه وکړلې نو زه به ورته رینج داسې انتخاب کړم and کاما په ډبل کوټس کې څه چې غواړم ما ته وشمارې هغه ما ورته ولیکل کرایټیریا کې and قوس بند و انټر یې کړه نو ما ته وایي چې ډي آی ټي ټوټل 2 شاګردان لري سی آی ټي ټوټل 8 شاګردان لري and ټوټل مکمل لس شاګردان موږ لرو نو انشاءالله په دې خو ورسېدو اوس لږ څه مخکې ځو دلته یو بل فنکشن موږ ته راکړی چې هغې ته کاونټ افس وایي که چیرې ته وایي چې استاد موږ د یو نه زیات شرطونه لرو بیا به څه کوو لایک زما 15 شرطه دي زما 6 شرطه دي یا د هغې نه هم زیات دي نو د دې دپاره په ایکسل کې یو بل فنکشن یې موږ ته راکړی چې په نوم د کاونټ افس ورته وایي د یو نه زیات شرطونه که چیرې موږ لرو د همدې فنکشن نه موږ استفاده کوو لایک څنګه راځئ دلته وګورئ فرض کا زم چې موږ سره څومره کلاسونه چې دي هغه هر یو کلاس موږ یو استاد ته ورکړی یو څوک وایي چې داسې وکړه په دې کې دغه د علي استاد د سی آی ټي ټوټل څونه کلاسونه دي دغه ماته وشماره کاونټ یې کراته نو خبره څو شرطو ته لاړه 2 شرطو ته یو سی آی ټي کلاس باید اوسي دویم استاد باید علي اوسي تاسې کتلی شئ موږ سره علي استاد هم شته and ساحل هم شته خو زموږ شرط پکې علي استاد دی د علي استاد سی آی ټي څو صنفه دي دا راته وشماره نو د دې کار دپاره زه راځم مساوي کاونټ افس لیکو قوس خلاصو ان په دې کې اوس موږ نه پوښتنه کېږي کرایټیریا رینج 1 اولنۍ د شرطونو ساحه د کومه یوه ده هغه ورته انتخاب کړم نو زه ورته یم اولنۍ چې زموږ کوم یو دی هغه دا مې ټول داسې انتخاب کړل کاما چې کله ورکړم موږ ته وایي کرایټیریا 1 په دې کې هغه نمبر 1 کنډیشن د کوم یو دی هغه ورته انتخاب کړم
د کرایټیریا رینج 1 اولنی کنډیشن د کوم یو دی هغه ورته انتخاب کړم. نو زه په دې کې ډبل کوټس او زه سی آی ټي لیکم ډبل کوټس اینڈ کاما ورته ورکوم. نو د یو شرط ساحه ختم شوه. اوس دویم شرط ته ورځو. نو دویم شرط زموږ څه شی دی؟ دغه د استادانو ساحه ده. دا ما ټول داسې انتخاب کړلو. اند دلته اوس موږ نه پوښتنه کوي کرایټیریا 2 د دې دویم شرط هغه سپیسیفیک څه شی دی هغه ورته ولیکم. صحیح. نو زه په ډبل کوټس کې علي ورته لیکم ان ډبل کوټس ورکوم، قوس په ورته بند کړو ان انټر کړم. دا څه چې درته ښکاري دا د علي استاد د سی آی ټي کلاسونو شمیر دی. ټوټل هغه سره دومره کلاسونه دي. چیکینګ دپاره څه کوو؟ تاسې کتلی شئ دا د علي استاد دی. که زه راشم علي په ځای ساحل کړمه نو تاسې کتلی شئ 15 شول. که زه راشم دا هم لیټس سې ساحل ته کړمه داسې نو 4 کلاسې شول. مطلب د علي استاد د سی آی ټي ټوټل 4 کلاسونه دي. تاسې کتلی شئ. که زه راشم دا ورته ډي آی ټي ته کنورټ کړم داسې نو اوس تاسې کتلی شئ ټوټل 3 کړم. اند که زه راشم دغه بیرته سی آی ټي دی خو د ساحل استاد دی، که زه علي ته بدل کړم نو بیرته 4 کړم. په امید د دې چې پوه شوي وئ. ښه وخت.